ایا تاسو مشکلل لري د دې په پو بوهدو کې چې څنګه د اوسېدو کور کرایه کړی ایا تاسو غواړئ د خپل حقونو او مسؤلیتونو په اړه نور معلومات ځکړئ د کور مالک باره کې په تورکیا کې دا ویډیو به تاسو ته اصلي ټکی تشریح کړي چې څنګه په تورکیا کې د اوسېدو کور کرایه کړی ټول هغه کډوال چې د اعتبار وړ تذکيره لري کولای شي په تورکیا کې کور کرایه کړي د اوسېدو ځای کې راځي کولای په اړه تاسو ارتياله راي چې تاسو او د کور د دی مالک ترمنځ یو قرارداد ولري د قانون لمخه د کرای قرارداد يا لیکل شوی او يا لفظي باید وي په هر صورت د خوانديتوب لپاره دا ډیره ښه ده چې لیکل شوی د کور قرارداد ولري کله چې تاسو د کرای قرارداد امضا کوی ځنېشان په یاد ولري ځان مطمئن کړئ چې تاسو د کور مالک سره معاملې وکړي او یا هم د کور مالک مجازي اસ્તાذی سره د کرای په قرارداد کې هميشه ځان مطمئن کړئ چستا سه شخصي معلومات پسمه ته غلیکل شوويي همدارنګ ځان مطمئن کړه چې قرارداد پر خوانه او سم ډول بیان شویي بی. هغه آدرس چې تاسو پکړایو وسیګي دې اوسېدو تاریخ دې قرارداد موده دې کرای مقدار دې تادیه برنه دې کور اوسنۍ حالت او امنيتي بشکي يا اډوانس پیسې همدارنګ مطمئن وسا چې دوه طرفه باید هر اړ پهنه امضاء کړي ورسته لدی چې تاسو دې کرای قرارداد امضاء کړئ تاسو باید خپل د آدرس تغیرات په باره کې په شلو کاری ورځو کې دیولسوالۍ د دی سبت او راجستار دفتر ته خبر ورکړئ او همداسه دیولاتي دفتر د دی مهاجرت مديريت سره ستاسو بخښئ د کرایې ورکون کې پتوګه تاسو باید خپل بیلونه هم خپل نوم ته انتقال کړئ تاسو اړتیا لرئ چې باید بخوارې بوبو برق او شارپريال پاکول او ماليه ورکړئ دا د کور د مالک مسولیت دی چې په ودانۍ کې د ترمیم کولو مصارف ورکړي ماغارته ساده ارتياله راي چې د ودانې روزانه کار یا مصرف ور کړی لکه دي زینو پاکول کمې شنه کرایه 1500 ترکی ليري او هم زیات وي تاسو باید کرایه د بنگل لا لري ور کړی او تل په یاد وساتاي چې رشید ځان سره وساتاي بعد له هر دفعه پیسې ور کول نه د کرایې د خردارات په تړون کې د تاسو شاید وغه وخت لشي د امنیتي پیسو یو مقدار ایڈوانس دې قانون لمه د امنیتی ایڈوانس پیسې باید د ري میاشتو د کرایې څخه زیات یا برابر نه وي او تاسو تبد ایڈوانس پیسې بیرته درکول کیږي چې کله ستاسو قرارداد تکمیل شو ککور خراب شواي نه وو که ستاسو اختلاف د کور مالک سره راغی چې تاسو نشئ کولای هغه اختلاف حل کړئ خپل منس کې تاسو کولای شئ چې یو وکیل سره مشوره وکړئ که ستاسو د شخصي وکیل تواني نه لري تاسو کولای شئ د خپل خار د بار اتحادیې سره اړیکه ونیسئ چې رچتا سبتیاست او د قانوني مرستې غوښتنه وکړي دا ویډیو یووازه د معلوماتي اهدافو لپاره ده چې د غیر انتفاعي سازمان ريفیوجی سرډریټی نتورک لخوا د ريفیجی رائټس ترکی په ملګرتیا جوړه شوې ده